الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. دا بونیر ضلع په جنگدره کلی کې د هغه پولیس اهلکار د جنازې لمونځ روان دی چې تیر ماسخوتن د سوات کابل سی ټی ډي پولیس تاڼه کې د چاودنې له کبله وجل شوی. شیرولی خان نومې پولیس اهلکار د یوې غریبې کورنۍ سره تعلق لرو او د تیرو لسو کالو راسې په پولیس محکمه کې چارې ترسره کولې. دا هغه د تره زوی بشیر خان وایي د خپل رور پوښتنه د چا وکړو. وایي په دې سیمه کې ولس ته امنیت ورکوونکي په خپله خوندي نه دي. چې د قوم او محافظ چې کوم دي هغه محفوظ نه وي، نو عوام به څه محفوظ چې لږه دی چې مونږ کور ته یولس منډو لوړ خو لږه پیټی خو بند وه، نو نه مور مخ ولید، نه خور ولید، نه تبر ولید، نه بچو ولید، نه مونږ ولید لږه، او ډیر زیات لږه د افسوس مقام دی لږه. د سوات پولیس تر مخه تیر ماسخوتن د کابل سی ټی ډي پولیس تاڼه کې د چاودنو له امله د وژنو شمیره اوولس ته رسیدلې او درې پنځوس کسان پکې جوبل دي. د عوامي نېشنل پارټۍ صوبایي سیکرټري جنرال سردار حسین بابک وویل د ترهګرۍ په تازه پیښه کې پولیس اهلکار د صوبې په هره برخه کې په نښه کېږي، خو ریاست پولیس ته نه پکار وسایل ورکوي او نه اختیار. اختیار پولیسو له نه ورکوي، اوزار پولیسو له نه ورکوي، د جنگ هغه حالات او ضروریات پولیس له نه ورکوي، او دا دي ورته مخامخ کړي دي. ته نن لکي مروت ته وګوره، نن ته بنو ته وګوره، نن ته وزیرستان ته وګوره، مردان ته وګوره، باجول ته وګوره، په هره ضله کې روزانه بنیاد باندې دا پولیس چې دي دا ټارګېټ کېږي. شهید سلام دګي، شهید سلام، سلام بانگ. د شیرولی خان نه په پسماندګانو کې یوه بوډای مور، یوه میرمن او شپږ ماشومان پاتې شول چې پکې دوه کم عمر زامن او سلور لونه شامل دي. وایس اف امریکا ډیو سره خبرو کې د پښتونخوا اسمبلی پخوانی سپیکر بخجان خان ویل کله پورې چې د ترهګرۍ ضد فیصلې په منتخب پارلمان کې ونشي نو په دې شخړه کابو موندل ممکن نه دي. بالکل لکه چې کله، یعنی مطلب دا دی پستا پارلیمنټ ستا منتخب اداره، مطلب دا دی چې ستا پالیسۍ په هغې کې نه جوړېږي او په هغې کې مطلب دا دی سیر حاصل ډیبیټ نه کېږي او کلکټ یو ویزډم نه وي، نو مطلب دا دی د پیک اینډ چوز پالیسوس خو به دا نتیجې. له دې وړاندې سخت کال په 1 جنوري د پېښور پولیس لاین په جومات کې هم یوه درنه چاودنه شوې وه چې پکې نږدې سل پولیس اهلکار وژل شوي او تر 200 زیات نور جوبل شوي وو. عثمان خان، وایس اف امریکا، ډیوا، بونیر.